اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹولو ناوال جملہ سادات غیر سادات سکم دی درنے کے 20-21 دن ناستی خپل تکلیفونه کوي په خاورو باندې چې دي په خاورو باندې شپې کوي او غنه علاوه چې کوم محبان دي دا ټول و چې کوم دي نه علاوه نور چې کوم بارنه جمله اهل تشیع چې کوم ځینه راغلي دي دوست سره څه قسمه تعاون کوي هغو ټولو ته اول ما طرف نه شکریا بعد از شکریا السلام علیکم مو انورغاک کمیٹی 2 سالنا یا بدینہ سے زیاد یا کام کی گی صدا کا ایمہ شوی دے صرف اور صرف یک کیوشی دا پارا یو دا دیو ایم دے یو مقصدی دے آغا دے نامین ظاہرہ دے بادشاہ میر انوار غاک نامین ظاہرے کی صدا دی زیارات تعمیر دا پارا او دا سلام کلوی دو دا پارا دا کمیٹی په کورمه کې قائمه شوی وه دوی به موږ سره راتلو تلل راتلل که اسلام آباد نه راتلی او که کورمې نه راتلی او هغه نه علاوه تیرانه که دوی راکوزېدی شپه دی ورځ دی موږ دوی سره هر قسم ته خدمتونه کړي دي و انورغاک کمیټي څه بیا هم کله مو باندې څه قسمه آواز څه قسمه خدمات وي کومه نمونه سپورټ وي هغه زموږ مشرانو مذاکراتو حق باندې وي یا بل څه شي باندې وي کومه نمونه سپورټ وي انشاءالله مو به دیو نه نورسته کېږو هر میدان کې به دیو سره مشانه بشانه ولاړو هغه نه علاوه دا ارد گرد علاقې څه کومې دي دیو ته زه سلام پیش کوم دیو سره د دې دوره نږدې درنه شروع دی و دیو د مو دي درنه شرکاو سره هر قسم ته تعاون کوي و دیو ته نما سلامي د درنه شرکا څخه سوره دی جمله سادات غیر سادات کوم دیو سره وال رزنا یا بعد کې راغلي دي کلا راغلي دي دیو سره موجود دي هغه تازه زړه ګهريانو نه ډیر ډیر سلام د غيو قدم نما سر پسترګو قبول دي زه مانا مخکې د بادشاہ میر انوار صاحب دا شعر د سټیج نه تاسو ته ویلی شو د شعر باندې صرف یو دوې خبرې کوم ډېر ټایم نه خلم ویلی زه مخکې منځه ټایمه راسي بادشاہ میر انوار صاحب یې څه سود به حاصل کې که بادشاہ د کل جهان شي څه سود به حاصل کې که بادشاہ د کل جهان شي کار د آخرت کوه څه خلاصه د وي غاړه نو زه تاسو نه دا توقع ساتم چې تاسو د درنې کې کوم ناست یو تاسو د آخرت په نیت باندې ناست یو نسې دی چې کله تاسو آخرت نیت باندې ناست یو که تیزي کې تاسو غوږو ته هر قسم ته خبرې چوکه رسوي مو سیدانو پښتنو کې د میاں بادشاہ زیارات تعمیر او سلام باندې هیڅ قسم ته اختلاف نشته دی مو دخشی باندې مخکې یو بیا به یو څه مو کومه نمونه سپورټ انورغاک کمیټي ته کله هم پکار وي سر په سترګو مخکې دوکادر عزتونه مو کړي دي بیا بین کوو هر قسم ته سپورټ به کوو زه حکومت وقت نه دردمندانه اپیل کوم مطالبان نه کوم سوالن یو اپیل کوم دردمندانه څه اې د کی پی کې جناب وزیر اعلی صاحب او جناب گورنر صاحب دین علاوه څه نور دځي کې ضلعي انتظامیه کومه دی دیو نه زه دا اپیل کوم څه خدای د پاره دغه خلک ټول په زړه باندې زخمی دي دا د تاسو نه نورې څه نه غواړي صرف یو شی درنه غواړي چې زیارت کولوګه غته ماته میلې پټي یا نورو جرګو مرګو سره ماتاړه دا د عقیدت خبره نه لږ سوچ وکړه د میلې پټي خبره د پخپلځي کېږي د عقیدت خبره د پخپلځي کېږي دا دغه خلکو عیني حق دی وزیر اعظم صاحب تان د ما دا اپیل دی صدر صاحب تان د ما دا اپیل دی و آرمی چیف صاحب
اغا تا ڈی جی ایس پی آر تا طولو تا مدا اپیل دے آرمی چیف سیب تا زدائیم صدا آغا خالق دی صدا دتا فوج دے کلان دی ملک باندے خدای ما کوا کیونیم تکلیف راشی دا آغا خالق بتا سرا ہر یو میدان کے شانہ بشانہ ویلاڑوی وزر طولو زو حکامی بالا چورا ہم دی وکتا زیلی انتظامیہ دے دا کوہاٹ دا مسئلہ چونکہ دا تیرا اور اگزوز مکی بانے دا زیرات یا نور کم زیراتون دی سید خلیل بابا نور زیراتون دی چورا مزارات امنیمو دا مطالبہ گوز دا غد فیلفور دا دیمو تا تعمیر اجازت راشی ملوشی اور دین علاوہ دا متا دا سلام اجازت ملوشی دا ٹولو نا دا ما مطالبہ ہم دے دردمندان اپیل ہم دے زسوال قوم درتا صدی مسئلے تعلق اور اگزو سرا ہم دے غزی کے متاقدین دی ٹول مرید خانائے دے عقیدت مندی دی دائمانی اغن علاوہ پا قرمی کے ہم دی قرمی کے ٹول منی مریدانی دی نو دا خبرانا دے زا چو قرمی نویلی رغلی دی چو اور اگزو نویلی رغلی دی زخونن بانگا خیم کنا زخویو بانگا خیسیت سر دزی کی ویلارے ماغا اور خوغڑا کنا ماغا اور خوغڑا سیو بانگا خیم ما سر تا کوارد زیلی خالکر رغلی دی ما سر استرزونا نورو کریونا خالکر رغلی دی ما سر اورگزونا خالکر رغلی دی ما سر ابراہیمزونا خالکر رغلی دی تو چلورو زیلو مسئلہ دے صرف اور صرف یوا خبر دے حکومت تا پکار دے چگا چا جرگا جوڑا کی چا کمیشن جوڑ کی رادشی جو سر دا ملوشی ای سی سیب دے ڈی سی سیب دے راشی جو سر دا انورغا کو مذاکراتی ٹیم بھی اگر سر دا خبری ہو کی راشی دا مسار پستر کو خپکا دا رضات بھی دزی کے جو قبلے ما دونا پورا امید دے سو دیو با غو سر خبروں کے ہر قسم تا تعاون کئی اور آدشی دیو سر دا کینی اور ڈرافت جوڑ کی سائن دا وکی دا خال دا مطمئن کی دا پا خورو بندے سورے زونا ناس دی آیا حکومت تا اندازے پھر گئی دا جمہوری حکومت تے زبیا بار بار دردمندان اپیل کوم اس کلا بس جذباتو کرا نشم اس کلا بس قانون لاس کے وا نخلم ما بچو پر تشدد جوڑ نکی اد چاہتا سوچوی صدا خلق تشدد طرف تلاٹ شی نا زد دیخنا آگو غکی نرچم سمان آگا بیا سبا دشتگر جوڑ کی ما طول عمر دی ملک باندے قربانیانے کری دی او دی ملک نا دیر دا حکومت تا پارا ایس خبرانا دے ایسی ڈی سی سیب کمیشنر سیب تا ایس خبرانا دے معمولی خبرانا دے زاغونا درمندانا اپیل لرم زاغو دا راشی فوراً انورغا کمیٹی سارا دا رابطاو کی و دیو سارا دی درنے کے ملاقات وکی دیو سارا دا مذاکرات وکی دیرہ میرا بانی اخیری کے صرف یوغا کوم ساغ زواب راکو خیمین سارا و بیاو مولا خوشحال ساتا مولا تاسو دا قربانی یا بزرگوار سارا قبول و منظور آگا یوغا کوم منی سارا جواب راکو خیالی میر انوار دے